بسم الله الرحمن الرحیم. د غیر عضوي مرکباتو څلورم ګروپ مالګې یا سالس. مالګې هغه مرکبات دي چې د فلزاتو په واسطه د تیزابو د هایدروجن د یوه په اثر منځته راځي، لکه سوډیم فلز دی، هایدروکلوریک اسید تیزاب دی، سوډیم فعال دی، د هایدروجن ځای نیسي، هایدروجن ازادیږي، په نتیجه کې د سوډیم او د کلورین ترمنځ تعامل صورت نیسي، د سوډیم مربوطه مالګه سوډیم کلوراید لاسته راځي او هایدروجن ازادیږي. یا مالګې هغه مرکبات دي چې د تیزابي او قلوي باقیو څخه جوړ شوي وي. مثلا سوډیم هایدروکساید د هایدروکلوریک اسید سره تعامل کوي. سوډیم د OH په طرف بانډ ماتي، سوډیم مثبت او H منفي. HCl هم H څخه د کلورین په طرف خپل بانډ ماتي، H مثبت او کلورین منفي. سوډیم د القلي بقیه او کلورین د تیزابو بقیه ده. کله چې سوډیم د کلورین سره یوځای شي بیا هم سوډیم کلوراید لاسته راځي او H د تیزابونو کتیون دا د القلیو د هایدروکسیل انیون سره یوځای کیږي، په نتیجه کې اوبه لاسته راځي. یا مالګې هغه مرکبات دي چې د تیزابو او د القلیو د تعامل څخه منځته راځي. تیزاب د القلي سره یوځای شوي، په نتیجه کې مالګه اوبه لاسته راځي. راځو د مالګو فزیکي خواصو ته، لکه څرنګه چې موږ د تیزابو دارنګه د القلیو خواص ولوستل، دغسې د مالګو هم خواصو ته راځو چې په دوه ډوله دي، فزیکي خواص او کیمیاوي خواص. لومړی فزیکي خواص ته راځو. مالګې مختلف خوندونه لري، اکثر یې تریخ خوند لري. یعنی دا نه ده چې ګنې مالګې یو قسم خوند لري، بلکې مختلف خوندونه لري. ځینې کیدای شي چې تروش خوند ولري، ځینې کیدای شي تریخ خوند ولري، ځینې کیدای شي تریخ خوند ولري. په مختلفو خوندونو کې مالګې پیدا کیږي، خو اکثر چې دي تریخ خوند لري. یا ځینې ورته مالګین خاصیت وایي، مالګین خاصیت لري یا مالګین خوند لري، لکه د خوړو مالګه. نو بعضې داسې مالګې چې هغه بیا موږ د ژبې په واسطه باندې نشو حس کولی، ځکه کیدای شي تیزابي وي یا زهري خاصیت ولري. دویم مختلف رنګونه لري. مالګې په مختلفو رنګونو کې پیدا کیږي، یوازې سپین رنګ کې نه پیدا کیږي، بلکې کیدای شي بعضې مالګې زیړ رنګ ولري، کیدای شي سور رنګ ولري، شین ولري، تور ولري. مختلفو رنګونو کې مثلا کاپر سلفیټ چې کوم دی، یعنې د توتیا چې ورته وایي، بلو یا بي رنګ لري. پوتاشیم پرمنګنیټ تقریبا نارنجي رنګ لري، بنجاني رنګ لري، یا فیرس سلفیټ نارنجي رنګ لري. بهرحال په مختلفو رنګونو کې پیدا کیږي. دارنګه دا هم د تیزابو او د القلیو په څیر باندې جامد، مایع او غاز حالت کې پیدا کیږي، خو اکثرا په دې کې جامد وي. یعنی مالګې اکثرا په جامد حالت کې زیاتې پیدا کیږي. څلورم فزیکي خواص دا دي چې ځینې په اوبو کې حلیږي، ایونونه تولیدوي. مثلا سودیم کلوراید د که په اوبو کې واچول شي ایونونه تولیدوي، په مثبت او منفي برخو ویشل کیږي. شپږم ځینې داسې مالګې دي چې په اوبو کې نه حلیږي، رسوب کوي. مثلا کلسیم کاربونیټ یا د چونې ډبره چې ورته وایي، که چېرته په اوبو کې واچول شي په اوبو کې نه حلیږي، رسوب کوي. او داسې نور مالګې شته چې په اوبو کې د حل کېدو قابلیت نه لري، بلکې رسوب کوي یا لاندې کینی. شپږم نمبر ځینې زهرجن خاصیت لري. ځینې داسې مالګې دي چې په هغې کې د سیان ګروپ یا خطرناکه ګروپ دی زهرجن، مثلا سودیم سیانایډ، پوتاشیم سیانایډ. که چېرته انسان وخوري یا نور حیوانات وخوري اکثرا د مرګ باعث ګرځي. راځو د مالګو کیمیاوي خواصو ته. په کیمیاوي خواصو کې بیا هم موږ د مالګو کیمیاوي تعاملات لرو چې څه ډول تعاملات ترسره کوي او کوم مرکبات لاسته راځي. د مثال په ډول باندې که چېرته مالګې د القلي سره یوځای شي نو په نتیجه کې به نوي القلي او نوي مالګې لاسته راځي. مالګه سودیم کلوراید ده،
القلي امونیم هایدروکساید د دواړو د تعامل په صورت کې بیا هم دوی په آیونونو تجزیه کیږي ډبل تعویضي تعامل تر سره کوي سوډیم مثبته برخه راځي د امونیم مثبتې برخې ځای نیسي په نتیجه کې سوډیم هایدروکساید جوړوي او امونیم مثبته برخه دا راځي د کلورین سره یوځای کیږي امونیم کلورایډ مالګه جوړوي نو که چیرته مالګې د القلي سره یوځای شي نو محصولات به نوي القلي او نوي مالګې وي یعنی مطلب دا چې په دغه محیط کې بنوي وي یا په دغه تعامل کې بنوي وي یعنی په طبیعت کې بنوي نه وي په طبیعت کې به دا مالګې شته موجود وي خو په دغه تعامل چې کوم موږ عیار کړی په دې کې به نه وي دارنګه که چیرته مالګې د تیزابو سره یوځای شي دغه تعامل مخکې موږ هم ولوستو د تیزابونو په خواصو کې هم راځي او د تیزابو په استحصال کې هم راتلی شي که چیرته مالګې د تیزابو سره یوځای موږ ویلي چې نوي تیزاب او نوي مالګې به لاسته راځي خو دا تیزاب به سلفوریک اسید وي قوي تیزاب دي که چیرته په پوتاشیم کلورایډ ور واچول شي نو پوتاشیم د هایدروجن ځای نیسي هایدروجن د پوتاشیم ځای نیسي یو ډبل تعویضي تعامل تر سره کوي کله چې پوتاشیم د هایدروجن ځای ونیسي یو هایدروجن دلته پاتې کیږي نو پوتاشیم بای سلفیټ مالګه لاسته راځي دارنګه هایدروجن د کلورین سره یوځای کیږي هایدروکلوریک اسید نوي تیزاب لاسته راغلو او دارنګه نوي مالګه لاسته راغلو که چیرته ایونداره مالګې یعنی دریم کیمیاوي خواص دا دي که ایونداره مالګې په خپلو کې سره تعامل تر سره کړي دوه ډوله نوي مالګې به لاسته راځي او که چیرته ایونداره نه وي نو بیا نو ریاکشن بیا تعامل نه تر سره کوي دلته سلفر کلورایډ او سوډیم نایتریت دوه ډوله مالګې دي دواړه ایونداره مالګې دي دوی هم ډبل تعویضي تعامل تر سره کوي د سلفر څخه د کلورین په طرف بانډ ماتیږي او دلته د سوډیم نه د نایتریت په طرف باندې سوډیم راځي د نایتریت څخه د سلور زینسی یا ارجنټیوم زینسی او سلور یا ارجنټیوم چې دی د سوډیم زینسی نو کله چې سلور د سوډیم زیونسی سلور نایتریت بلاسته شي یا ارجنټیوم نایتریت بلاسته شي یا د نقري نایتریت بلاسته شي یا د سپین زرو نایتریت بلاسته شي او سوډیم به د کلورین سره سوډیم کلورایډ لاسته راشي دا د مالګو کیمیاوي خواصو اوس د مالګو عمومي استحصال ته راځو چې په کومو طریقو کولی شو مالګې لاسته راوړو په مختلفو طریقو لاسته راځي خو دلته مونږه لومړی ډایرکټ طریقه یا مستقیمه طریقه چې په دې کې فلزات د غیر فلزاتو سره یوځای کیږي او په نتیجه کې مالګې لاسته راځي مثلا فلز لیتیم دی دارنګه کلورین د غیر فلز دی یا هیلوجیني عناصر دي که چېرته دواړه سره یوځای شي نتیجه کې به لیتیم کلورایډ لاسته راشي همداسې که چې د برومین سره ایودین سره فلورین سره هیلوجیني عناصر دي که فلزاتو سره یوځای کیږي نو په نتیجه کې به د مربوطه فلز هیلوجیني مالګه راسته راځي مثلا لیتیم بروماید لیتیم ایوداید لیتیم فلورایډ یا د نورو غیر فلزاتو سره یوځای کیږي فلزات مثلا د سلفر سره یوځای کیږي د کاربون سره یوځای کیږي فاسفورس سره یوځای کیږي نو بیا هم د همدغه مربوطه فلز مالګه بلاسته راځي د استحصال دوهمه طریقه یې که چیرته فلزي اکسایډونه د تیزابو سره یوځای شي بیا هم مالګه لاسته راځي او اوبه به لاسته راځي کلشیم فلز دی دا د کلورین سره
کیلشیم کلورایډ جوړي او هایدروجن د اکسیجن سره اوبه جوړي. د توزین لپاره که چیرته مونږ HCl هایدروکلوریک اسید ته 2 ولیکو ته پاتې شوي 2 ولیکل شي دواړه خواوې برابرېږي. دارنګه د استحصال درېیمه طریقه که چیرته القلي د غیر فلزي اکسایډونو یا تیزابي اکسایډونو سره یوځای شي نو په نتیجه کې به بیا هم مالګه او بلاسته راځي. مثلا کلشیم هایدروکساید دی که د کاربن ډای اکساید سره یوځای شي په نتیجه کې به کلشیم کاربونیټ او بلاسته راځي. د استحصال ډېرې زیاتې طریقې دي مخکې مونږه په تعریف کې هم ولوسته. مثلا که چیرته فلزات د تیزابونو سره یوځای شي دا هم د استحصال طریقه ده هم تعریف دي. یا که چیرته القلي د تیزابو سره یوځای شي دا هم د استحصال طریقه ده هم تعریف شو. دارنګه مونږ ویل چې که چېرته مالګې د القلیګانو سره یوځای شي دا هم کیمیاوي خواص شو او هم استحصال شو. یا که چېرته د سلفوریک اسید سره مالګه یوځای شي دا هم استحصال او هم کیمیاوي خواص شو. یا دوه ډوله مالګې په خپلو کې تعامل کوي د استحصال او کیمیاوي خواص دواړو کې راتلی شي. دا د مالګو استحصال یا لاسته راوړنه. راځو د مالګو ډولونو ته یا kinds of salts. مالګې په 3 برخو ویشل شوي: الف عادي یا خنثی مالګې، ب تیزابي مالګې او جیم القلي مالګې. راځو اول لومړی الف عادي یا خنثی مالګو ته. دا هغه مالګې دي چې د تیزابو انیون او د القلیو کتیون څخه جوړیږي. یا داسې تعریف کوو چې هغه مالګې دي چې د قوي القلي او د قوي تیزابو د تعامل څخه منځته راځي. د مثال په ډول باندې مخکې ویلي چې د هایدروجن نه د کلورین په طرف رابطه ماتیږي. په دې کې هایدروجن د تیزابو کتیون او کلورین د تیزابو انیون شو. سودیم نه د OH په طرف رابطه ماتیږي. سودیم مثبت او H منفي. سودیم د القلي کتیون او OH هایدروکسل د القلیو انیون شو. اوس نو د القلیو کتیون د تیزابونو انیون سره یوځای کیږي مالګه لاسته راځي. دا مالګه خنثی یا عادي مالګه ده. یا موږ ویل چې د قوي القلي او د قوي تیزابو د تعامل څخه منځته راځي. مثلا HCl هایدروکلوریک اسید قوي تیزاب دی، سودیم هایدروکساید قوي القلي ده. نو د دواړو تعامل نه چې کوم مالګه لاسته راځي د عادي یا خنثی مالګه ده. که چېرته تاسې د سودیم کلورایډ د خوړو مالګې pH یا پاور اف هایدروجن وګورئ نو وبه وي نه به تیزابي خواص لري او نه به قلوي خواص لري. دوهم قسم د مالګو تیزابي مالګې دي. هغه مالګې دي چې د تیزابو د کتیون او انیون او د القلیو د کتیون څخه منځته راغلي وي. یا هغه مالګې دي چې د قوي تیزابو او ضعیف القلي څخه منځته راغلي وي. مثلا په دې ځای کې سلفوریک اسید د پوتاشیم هایدروکساید سره تعامل کوي. د پوتاشیم هایدروکساید چې دا یو القلي مرکب دی د دې کتیون پوتاشیم دی. پوتاشیم کتیون د هایدروجن په عوض کې نسبیږي په دې ځای کې. نو پوتاشیم بای سلفیټ مالګه لاسته راځي. دا ځکه تیزابي مالګه ده چې په دې کې د تیزابونو هم کتیون هم انیون شامل دي او د القلیو پکې یوازې کتیون دي. نو دغه مالګه تیزابي خاصیت لري. همدارنګه هایدروکسیل د هایدروجن سره اوبه جوړوي. یا موږ ویل چې د قوي تیزابو او ضعیف القلیو څخه منځته راغلي وي. مثلا که چیرته قوي تیزاب سلفوریک اسید وي یا HCl وي. HCl مخکې موږ ولوستل HCl قوي تیزاب دی
او دا د ضعیف القلي سره یو ځای کو. ضعیف القلي مثلا امونیم هایدروکساید دلته هم لیکلي امونیم هایدروکساید. د دې د تعامل په صورت کې به امونیم کلوراید مالګه لاسته راځي. نو امونیم کلوراید مالګه یو تیزابي مالګه ده، ځکه چې د قوي القلي او د ضعیف تیزاب د قوي تیزابو او د ضعیف القلي څخه منځته راغلي. یعنی HCl قوي تیزاب دی او امونیم هایدروکساید ضعیف القلي ده. نو د تیزابونو انیون چې کوم دی قوي دی پی او د القلیو کتیون ضعیف دی. د دې تعامل نه چې کوم مالګه لاسته راځي دا به تیزابي مالګه وي. دریم نمبر القلي مالګې دي. دا هغه مالګې دي چې د القلي د کتیون او انیون او د تیزاب یوازې د انیون څخه منځته راځي. یا هغه مالګې دي چې د قوي القلي او ضعیفه تیزاب څخه منځته راغلي وي. مثلا بسموت ترای هایدروکساید دی د نایتریک اسید سره تعامل کوي. په نتیجه کې یو هایدروکسیل د اچ سره یو ځای کیږي او به جوړي او نایتریت راځي د القلیو د هایدروکسیل د بقیې په واسطه کې نسبیږي. یعنی په دې ځای کې وګوري بسموت دا د القلیو کتیون دی، هایدروکسیل انیون دی، او نایتریت چې دی د تیزابونو انیون دی. نو په دې ځای کې دوه برخې د القلي دي چې یوې کتیون او بلې انیون، او د تیزابو کې یوازې یوه برخه د انیون برخه ده. نو بسموت دای هایدروکسي نایتریت مالګه لاسته راغله. دا ځکه القلي مالګه ده چې د القلیو خواص پکې زیات دي، هم د القلیو کتیون شامل دی پکې او هم پکې انیون، او د تیزابونو پکې یوازې انیون شامل دي. یا مونږ ویلي چې هغه مالګې دي القلي چې د قوي القلي او د ضعیفه تیزابو څخه منځته راغلي وي. مثلا قوي القلي چې د سودیم هایدروکساید ده، سودیم هایدروکساید یو قوي القلي ده. کله چې دا د کاربونیک اسید سره یو ځای شي، کاربونیک اسید ضعیفه تیزاب دي، نو تعامل په صورت کې به سودیم کاربونیت لاسته راځي. او سودیم کاربونیت یو القلي مالګه ده. ولې؟ ځکه چې د قوي القلي څخه چې هغه سودیم هایدروکساید او د ضعیفه تیزاب چې هغه کاربونیک اسید د هغې څخه منځته راغلي، نو دغه مالګې به القلي مالګې وي. د دې نه وروسته راځو بیا د مالګو په نوم ایښودنه باندې خبرې کوو او به انشاءالله په راتلونکي سلاید کې تشریح شي.